السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو امید لرم چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. دوستانو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته داسې یو پټ لاکر در وښیم چې هیڅوک به نشي کولی چې هغه لاکر خلاص کړي، یعنې د هیچا په ذهن کې به نه ورځي چې دا لاکر زه څنګه خلاص کړم. نو ګورئ دوستانو، زه ورځمه ګیلري ته. اوس زما د ګیلري رنګ چې دی هغه تک تور واوښتی، سکرین تک تور شو. که زه دغسې بل اپلیکیشن ته ورسم، اوس یې ګورئ هغه اپلیکیشن پر هغه اپلیکیشن به سکرین تک تور واوړي. نو ډېر ښایسته او خوندور په زړه پورې لاکر دی. ما ګیلري ته لګولی دی، تاسو ګورئ چې زه ورسم ګیلري ته، زما دا ما بل لاکر پر لګولی دی چې زه هر اپلیکیشن ته ورځم نو هغه به څنګه کېږي، د هغه رنګ به تک تور راوړي، یعنې هېڅ چا ته به هم پته نه لګېږي زه دا څنګه خلاص کړم. نو ډېره خوندوره او په زړه پورې طریقه ده. نو که مو ویډیو خوښه شوه، ویډیو خامخا در سره لایک کړئ. که در اوسه پورې زموږ په چینل کې نوي یاست نو چینل در سره سبسکرایب کړئ، تر څو زموږ هره نوې ویډیو در تاسو پورې در ورسېږي. نو نور وخت نه اخلم، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو د هغې دپاره به دوستانو تاسو یو لاکر را ډاونلوډ کړئ. نو د دغه لاکر د دغه اپلیکیشن لینک چې دی دا د ویډیو په ډسکرپشن کې پروت دی. دا کوم ویډیو چې تاسو ګورئ د دغه پر ټایټل پر دا خط چې کوم ویډیو ته لیکل شوی دی پر دغه کلیک وکړئ. ښه د ډسکرپشن خلاصېږي، هلته به لیکلي وي د اپلیکیشن لینک، پر لینک به کلیک وکړئ، تاسو به پلی سټور ته ولاړ شئ، دغه ځای را ډاونلوډ کړئ. نو چې دغه را ډاونلوډ کړو نو اول به دغه صفحه تاسو درکړي. تاسو به راسئ دوستانو، په دغه نیکسټ به کلیک وکړئ. ښه په نیکسټ مو کلیک کله وکړو، دلته به اوس تاسو یو لاک غواړي. دوستانو په دغه ځای کې یو لاک تاسو غواړي. دا لاک به موږ څنګه ورکوو، دا خو د بټنانو څنګه کار نه اخلي. نو دا ډېره اسانه طریقه ده. دا کوم د اواز بټنان چې دي دا پورته کوي او ښکته کوي چې نو دا به تاسو په خپل طبیعت ووهئ. آیا تاسو غواړئ چې لوړ ووهئ که ښکته ووهئ؟ نو زه راځمه چې 2 واره ښکته بټن پروم، 2 واره لوړ بټن پروم، نو بیا به نیکسټ پرو چې هر رقم تاسو پروله بیا به هغه رقم وي. ګوره 2 واره ښکته بټن، 2 واره لوړ بټن، په نیکسټ باندې کلیک کوم. ښه دلته ګورئ دوستانو دغه صفحه به تاسو ته درکړي، نو تاسو بیا پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ. ښه اوس به دلته تاسو یو سیف شی ورته انتخاب کړئ. دلته اوس تاسو ته وایي تاسو د خپل پلار نوم، یعنې بس تار نوم هر ورکړئ هغه څه کېږي. نو بیا به څنګه کوئ، نیکسټ به کړئ. ښه نو نیکسټ مو کړه، دلته به بیا پسې نیکسټ کړئ. ښه نو دلته به اوکې کوئ. چې اوکې مو کړه، په دا ځای چې تاسو یو لیکل غواړئ هسې به یې لیکنه ورکړئ. بیا چې تاسو بټنان پر کوم رقم وهلي دي بیا به د هغه د اواز بټن هغه رقم ووهئ. نو ګورئ دوستانو ماته بله صفحه راغله. اوس به تاسو راسئ د ټولو در مخه به دغه آپشن آن کړئ. دا آپشن چې کله آن کړو اوس به موږ ته ګرد اپلیکیشنان راواخلي. ښه ته اوس ګورئ دوستانو نو دا وینئ دوستانو ماته ګرده اپلیکیشنان راواخسته چې یو زما په موبایل چې کوم اپلیکیشن دی هغه ګرد راواخلي. نو زه راځمه دا اوس دغې ګیلري ته لګوم. ښه دا آل ګیلري ته یې زه لګوم. ښه دې مې کلیک وکړئ، دغسې وینئ دلته دغه لاک چې دی پر دا به کلیک کوئ. نو زه راځم دا یو بل داسې اپلیکیشن ته لګوم، معنا زه راځم یوټیوب ته یې لګوم. دا ګورئ دا یوټیوب دی. ښه دلته په دغه لاک کلیک کوئ. دا وینئ دوستانو دلته دا د فیسبوک چې کوم لاک دی په دې به کلیک کوئ. په دې مو کلیک کړئ، بس ډېر بالا ولګېدی. دا ګورئ دوستانو دلته یې ماته هغه برنامه را خلاصه کړې ده. دا وینئ دوستانو دلته خلاصه ده، دغه ده. نو ګورئ زه راځمه فیسبوک ته. ښه اوس زه ستاسو در مخه دا چې کوم چې دې کار وکړئ که نه وکړئ. نو اوس یې ګورئ دوستانو نو دا دې کار یې وکړئ. ښه بالکل هغه برنامه کار وکړي ډېر په اسانۍ سره. تاسو خپل فیسبوک چې دی هغه نو چې دغه تاسو پر هر اپلیکیشن کلیک کوئ هغه به څنګه کېږي، هغه به تاله کېږي. بیا چې کله تاسو جنوه تاسو 2-3 سکرین ټاپ بعده به برته هغه په خپله تاله کېږي. نو ډېر خوندور او په زړه پورې لاکر دی چې ماته خو ډېر زیات خوند راکړو، ځکه چې بټنانو ته د اواز د هېچ چا هم نه پام کېږي چې دا اوس په دا بټنانو لاک سو که نه سو. نو تاسو اوس ګورئ دوستانو زما د پر فیسبوک باندې زما د موبایل سکرین تک تور واوښتی. اوس زه راځم دلته ما پر ګیلري درولې وو. ښه
زه دلته ګیلري پیدا کوم. دا د دوستانو ته ګورئ دا د ګیلري، نو زه په دا ګیلري کلیک کوم. اوس ګورئ دوستانو دا خو ما بلکل لا هم پر لګولې ده. نو زما د موبایل سکرین چې دی هغه تک تور راوښتې، دا وینئ تاسو په خپله ولیدئ. که راسم بیا فیسبوک ته بیا به هغه چنګ کوي. نو دا به زه څنګه خلاصوم؟ لکه ما چې هلته کوم بټنان پروله، ګوره ما هلته 2 واره کښته او 2 واره لوړ بټن وهلی، نو زه هغه هم اوس فیسبوک ته ګورئ ما ووله. اوس به فیسبوک په خپله څنګه سي کلاو به سي ښه. نو تاسو وینئ ستاسو در مخه خپل زما فیسبوک چې دی هغه کلاو تر اوسه پورې نه کلاوېدی چې ما بټنان وله خلاص. نو ډېره اسانه طریقه ده. خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي، ډېرو ملګرو سره شیر کړئ. وسلام.